Bismillahirrahmanirrahim. Muadil ama sabi sütuna. Dreya mı basit? Mekke yedan şu muadil ama sabi sütuna bu estas kitabda mesela de rasak takar yeda. Mu yedi de sade kavun. Di sütuna aksam di sütuna devluna vayu. Yal di sütuna devluna mekke mu vechi khali sert ney. Khali sert kum sert vayu. Çıtı şey peki ney vayu. Ansur peki ney vayu. Alama et şey daha ya alama da. Kuşu ki ucudan ta sade kay. Sakta vayu ma. که سخت هم کلا بیا نزده کهی کم ساده کلا دیر زر زر زده کهی مقایسه بیه ازده کهی خالی سیرت یعنی چه؟ یعنی دیر چه بگی اونه لری؟ دا یو خالی سیرت دی مثلا تا بره نمونه دیوین دیاغرام به طریقه که دا سیری کما دا یو خالی سیرت دی چه نشته بگی؟ دا یو خالی سیرت دی واحد سیرت سه چانسوری یو دا یو واحد سیرت صدوری انسور دی دا یو واحد سیرت دی دی ای یو سیرت دی پینزا انسور دی دی سی یو سیرت دی احمد انسور دی دون دی ساده کهی محدود سیرت شاید دی چن عناصر یې محدود وي لکه یو وخت هم یو سیرت مخکې درس کې مو ویله چې د یوه نه د پنځو سوو پورې عناصر دا محدود دی معلوم دی یا دا محدود سیرت دی یا دا نامحدود سیرت چې عناصر یې معلوم نه وي صحیح شو به نهایت پورې سه پر یو دا دی زلو پنځه شپږ هم دغه سه ادامه لري نو دا نامحدود سیرت دی فرعي سیرت څه شی دی فرعي سیرت ته وایي چې یو سیرت د بل سیرت یوه برخه وي لکه مخکې مو ویل چې یو د اووم ټولګي سیټ دی اووم ټولګي سیټ بل د فوټبال سیټ دی د فوټبال د ټیم سیټ دی بل د والیبال دی بل د باسکټبال د باسکټبال د والیبال د فوټبال ټول ټیمونه بیرته د اووم ټولګي زده کوونکي دي نو دا یې اصلي سیټ دی د فرعي سیټونه دي اووم ټولګي څه شو دا اصلي سیټ شو دا نور سیټونه شو دا فرعي سیټونه شول دا یې ساده یې زده کوي فرعي سیټ یعنې یو سیټ په برخه دوه سیټونه په هغه صورت کې چې بي د ای که چیرې ای سیټ د بي د سیټ کې موجود وي نو ای سیټ د ای ټول عناصر د بي د سیټ فرعي سیټ که چیرته ای او بي دوه سیټونه وي نو په هغه صورت کې چې د بي د سیټ ټول عناصر د ای په سیټ کې موجود وي نو د بي سیټ د ای د سیټ فرعي سیټ یا سب سیټ بلل کیږي که د یو سیټ د بل سیټ یوه برخه وي نو یو سیټ د اول چې کومه سیټ برخه دی هغه د بل سیټ فرعي سیټ دی مثلا مثلا دا یو سیټ دی د بی سیټ دی بل د ای سیټ دی عناصر یې دي څلور او درې نو دغه سیټ ټول په دې سیټ کې موجود دی پس ای دی بی سیټ فرعي سیټ دی بل معادل سیټ دی معادل سیټ چې دغه د ستاسو په درس کې دی هغه سیټونه چې د عناصر ابتدایي سره مساوي وي د معادل سیټونو په نامه یادیږي د عناصر څو دي یو دوه درې د دې عناصر څو دي یو دوه درې دا معادل سیټونه دي چې په کتې تعداد یې مساوي وي مساوي سیټونه چې عین عناصر یې هم مساوي وي لکه دوه څلور صفر دا دو دوه لس صفر دا د کې د سیټ عناصر دي په دې بل کې هم عین موجود وي صفر دوه لس یعنې بالکل یو سیټ بیرته تکرار شوی دی دا دي معادل سیټونه مساوي سیټونه نو که یې ولیکو یو دی خالي سیټ بل دی واحد سیټ بل دی معادل سیټ بل دی مساوي سیټ بل دی محدود سیټ نامحدود سیټ
فریسیر خالی سیر انصر نلری داده دای علامه ده واحد سیر یو انصر لری هر سیر یو نوم لری دم دیاده و نوزی مادیل سیرونه هاگه دوی سیرونه دی چه تعدادی مساوی بی در ناصر تعداد در ناصر تعدادی مساوی بی مساوی سیر عناصر او هم تعداد مساوی بی محدود سیر عناصر یه معلوم بی محدود بی یا معلوم بی نامحدود سیر عناصر یه نامحدود بی زیاد بی دیر زیاد بی شمیره بی شمیره معلوم نبی ای سیر د بی سیر یو برخه بی نو دیر ساده از دکل کتاب مثالونه لومړی مثال د ای سیټ یو دوه درې عناصر دي د بی سیټ یو دا دواړه دوه وړې یو لیکلی بیا هم یو دي دوه وړې دوه لیکلي بیا هم یو دي یو وړې شپږ لیکلي بیا هم هغه دي دلته هم درې عناصر دلته هم درې عناصر دي دا په خپل مبایل کې څنګه دي مساوي هم دي معادل هم دي ځکه دلته هم یو دوه شپږ دي دلته هم یو دوه شپږ دي بل مثال دلته مربع مستطیل دایره درې عناصر دلته دولس لس اته درې عناصر درې درې سه مساوي تعدادی مساوی نه معادل آیا دریم مثال آیا د تاق ابروح توی رقمی دو نو سیر سره معادل دی شمیری تعداد یو دو درې څلور پنځه عناصر یو دو درې څلور معادل څلور عناصر دی څلور عناصر دلته پنځه عناصر دی تعدادی مساوی دی نه بس معادل نه دی ښه دا د تاسو کتاب تعریف دی د ای او بی سیټونه چې عناصر یو شوي مساوي سیټونه دي او که یوازې د عناصرو شمېر سره مساوي وي معادل سیټونه په نامه یادیږي موږ ټول دلته خلاص کړل فری سیټ بیا یې نه تکراروو دا دی ستاسو کتاب دا ټول چې کوم سیټ دی دا سیټ دا د اووم ټولګي د عناصرو د زده کوونکو سیټ دی دا بی سیټ څه دی دا د والیبال ټیم دی پس دا ټول په دې بل کې شامل دی نو بی دی ای فری سیټ دی علامه چې د پاریسر علامه دا ده چې بی د ای پاریسر دی که نه وه دا ده ای د بی فری نه دی ځکه دا غونډه ای په دې ټوله ای دا ای ده دا په دې کې شامل نه ده یا احمد محمود زاهد مریم ده د ای ښه مثال ترازو لومړی مثال لاندې سیټونو په نظر کې ونیسئ ای مریم زهرا محمود احمد بی مریم احمد قاسم داوود سی احمد مریم نو کولای شي ووایي چې ای د بی فری سیټ نه دی بی د ای فری سیټ نه دی سی د بی فری دی او سی د ای فری دی ګوري سی سیټ احمد او مریم دی مریم دلته شته او بی کې هم شته او احمد هم شته مریم په ای کې هم شته احمد هم شته نو ټوله سی په ای کې هم موجوده ده په بی کې هم موجوده بس دا خبره هم درسته ده دا هم درسته ده او دا هم درسته ده بی په ای کې موجوده ده که نه ګوري مریم شته دلته هم شته احمد شته دلته هم شته قاسم دلته شته دلته نه شته دا خبره درسته ده همچنان راځو دې ته چې آیا ای په بی کې موجوده ده که نه مریم شته او زهرا دلته شته نه بس دا خبره هم درسته ده نو سی سیټ فری سیټ د ای دی سی سیټ فری سیټ د بی دی خو بی سیټ فری سیټ د ای هم نه دی او بی ای سیټ فری سیټ دی بی هم نه دی او ای سیټ فری سیټ دی سی هم نه دی دا ټول خبره درستی بل مثال ای دو څالو شپږ اته وی د لاندې سټونو څخه کوم سیټ دی فری سیټ دی دا خالی سیټ دی او دا یو دو درې څالور یو دلته موجود دی دلته نشته پس بی د ای فری سیټ نه دی خالی سیټ دلته هیڅ نشته دا هیڅ خاتمه نه دی موجود دی پس ای سیټ چې کوم دی هغه د ای سیټ فری سیټ دغه بل خبره بخلی وو چې خالی سیټ د هر سیټ فری یا سب سیټ دی کدی بی سیټ ټول عناصر د ای په سیټ کې شامل ویل کمه کیم چې وې
بي دي اي دي سيرت يو فري سيرت دي چې دا سیل کل کیږي. عین خبره مخکې کړي نو امید دی چې فری سیرت مسله خلاص شي.